چې دغه ویډیو به تاسو شیر کوئ، دغه ویډیو به تاسو د هر پښتون وګړو ته رسوئ، دغه ویډیو ته به تاسو خپل مشران کې نوې جرا شي. دغه کسان لګیا دي د پاکستان د دفاع لپاره دوی دا خبرې کوي. چرته هم افغاني ترور نه وای، برای مهربانی د پاکستان پښتنو چرته هم د افغانستان پښتون ترور نه وای. دا خاماران دی، دوی سلویخ کاله زما په وطن کې تیر کړ، دوی سلویخ کاله زما په وطن کې تیر کړ، دوی سلویخ کاله زما په خیبر پښتونخوا کې تیر کړ. قسم مې دی رب په ذات چې پکې به مو په خپل کور کې نو دوی ته به مو پکې ورکو، کولر به مو په خپل کور کې نو دوی ته به مو کولر ورکو، د حجرو نه مو کټونه وړي دي دوی ته مو ورکړي، دوی ته مو کیمپونو کې میډیکل کیمپونه لګولي، دوی ته مونږ هر قسمه سہولیت ورکړی دی چې خپله به زموږ کم سہولت نو به مونږ دوی ته ورکړو. مونږ به وی یار راغلی د مسافر دی لکه دوا براتو کې، پته راته دا نه وه چې دا غلامان دي، پته راته دا نه وه چې دا غداران دي، پته راته دا نه وه چې دا حرامیان دي، پته راته دا نه وه چې دا نمک حرام دي. پاکستان هر پښتون باندې دغه ویډیو شیر کول دا دوی فرض دي. پاکستان هر پختون باندې شیر کول دغه ویډیو فرض دي، خپل فرض یو ګڼي. پنځ ګروپونو کې چې سره غټ غټ ګروپونه دي، هغه ګروپونو کې شیر کوي او اوخه یې خپل پلارانو ته موایي. داسې مشران دي چې هغه نه لري دماغ. هغه پوښتنه دا پښتانه دی خپل کې جګړه راولي، مونږ جګړه نه راولي. زه صرف دغه پښتنو ته ویم چې راشئ د خپل وطن دفاع وکړئ، راشئ خپل وطن وګورئ. منظور پسکین، منظور پشتین، علي وزیر، محسن داور، رانگا، دا ټول د ښځو یو مشن دی. لږ ټایم به وي لړ به شي، زما پاکستان به همیشه دپاره ژوندی وي، زما د پاکستان آرمي به همیشه دپاره ژوندی وي، زما د پاکستان آرمي به همیشه دپاره